رب العالمين پدیت کریمہ کے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او داغ دا صحابہ و یوسو صفتون ذکر کردی. زما مقصد دا نن بیان نا دا حضور پاک دا صحابہ و متعلق بیان دے. صحابی چاہتا ہوئی؟ صحابی اغا چاہتا ہوئی جی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرے دا اسلام پا حالت کی ملاقات کری او بیا دا اسلام پا حالت کی وفات شوی ہو بھی. کدا یو سڑی دا نبی علیہ السلام سر دا سی وقت کی ملاقات شوی چی دے کافر دے دا تا صحابی نوی لکھے گی چی دا حضور پاک سر ملاقات دا اسلام پا حالت کی شوی دی مسلمانی. برابر خبر دا کہ لیدلی وی او کی نی لیدلی. بعض صحابہ پستر گنا بینو حضور پاک سر ملاقات شوی دی خو لیدلی ندے او بیا وفات ام دے اسلام پا حالت کی شوی دتا صحابی وی. صحابہ کرام دا حضور پاک مبارک پا زمانہ کی دوڑا لیوی یو تے مہاجرین بے ابلتے انسوار وے کم و خلقو چی دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سارا مدینی شریفی تا حجرت کردے دے یا دا نور و علاقو نراغلی دے مدینی شریفی تا حجرت کردے دے اگی تا مہاجرین وے. او کم خلق چی دے مدینی شریفی اسیدون کی خلقو او دا بہر نا چکم خلق راغلی دی مہاجرین داغی نصرت کردے دے داغی مدد کردے دے داغی مرست کردے دا اغی تبیا انسوار وے لکھے گی. او قرآن شریف کے خود پاک در دوار و ڈل و مستقل ذکر کردے دے. نو دا صحابہ و خودے روے تعداد دے خوزن تنن دے یو صحابی نم او داغا متعلق حالات ذکر کوم چی اگر دیر زیاد مشور دیو خصوصا زمون پا دی علماء طالبانو که دیر مشور دی او دیر زیاد پا غربت پا حالت که او پا فقر پا حالت که دی نبی علیہ السلام رست کردی دا او دا حضور پاک دا احادیث لوی خدمت کردی دی چی اگر تا زمون خلق بلکی دا زمون خلق نا دا اگر لقب دی نبی علیہ السلام مبارک پا زمانہ که ابو حریرہ رضی اللہ تعالی دا نبی علیہ السلام پینزہ زرا او درے سوا او سلور او یا احادیث دا حضور پاک نوری دلی دی زانے پہ پیکڑ دی امت رسول دی دا غدی چکم امت رسی دلی دی ممکن دا دینا نورم دیر احادیث دا تیاد امت بنی رسی دلی یاد دین دیر حادیث دا صحابہ و تتابعین و ترسول دی منتا ندیر آرسید لی خدا اغا حادیث دی کہ دا منتا دا دی مبارک صحابی دا خلی مبارکینا دا لک بارو باسی تا سوالی دا غدا بیمار دی غریب پا مختلف طریقوں او واسطو باندے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ندلتا منتا رسید لی دی دا دخپل نم ابو حریرہ نو پا نم کی اختلاف شتا خراجح قول دا دے دا دخپل یو قول دے وی کان اسمی فی الجاہلیت عبد الشمس وی پا جاہلیت کی زمانم عبد الشمس جاہلیت کی خلق مشرکان و شرکون بے کن نو خلقو با چازان لعبد الشمس نو کی خود دنور مرئی و دنور بندہ او دنور غلام عبد الشمس او دنور عبادت کون کی چا بزان تا بلنم کی خود چا بل دا شریعت نم بنو نو دا اسلام نمخ کی دا کفر او دا شرک پا زمانہ کی چردکم نمو عبد الشمس دنور غلام دنور عبادت کون کی دنور مرئی مثلا وی فسمیتو فی الاسلام بی عبد الرحمن ابن سوخرن وی پہ اسلام کی راتبیا
نبی علیہ السلام یو نوم خود دی عبد الرحمن پا دی نومونو کم لگ اختلاف شتا خدا را دخپل قول دی چه منترا رسیده لیده عبد الرحمن او دا پلار نوم سوخر او دا مور نوم امیمه دی دا یمن دا علاقه سر تعلق لری یمن کی او پا یمن کی او قبیله دا دوس و توی نو دا اگه قبیله سر دا تعلق دی وی دا ابو حریره دا تولی وی پا عربه که اپلار تموی او صاحب تموی مرگری تموی او حریره پیشونگلی تموی هرون یا هرتون پا عربه که پیشو تموی او حریره مانا پیشونگلی نو ابو حریره مانا پیشونگلی والا دا پیشونگلی خاون پیشونگلی والا دا پیشونگلی مرگری وی دا ولی نو دو وجی دیرون وی دا پخپل قوم که ما بگڑ چیلے سرولی نو ما یو پیشو ساتلی و نو ای دروازی بمیزان سر گرزولا او کل بمیدی لستونی که زان سر دا عربو دا قبائل و خلقو دا لستونی بڑیر کلو کلو پا لستونی که بمی خون دیو او ای دا شپی بمی راواغشتن و پا اونا که بمی کینولا دی سر بی لوبیم کولی و زان می مصر مشغول ساتا نوی دا قوم خلق و ما تا دا لقب را که ابو حریره چی پیشونگلی والا لکه او سم چی سوک پی ساتی خواهی کویا لکه آغا سپو والا سوک چرگان ساتی خواهی کویا چرگان والا سوک اسپ ساتی بی آغا اسپو والا نوی ما تا خلق و پیشونگلی والا ابو حریره لقب را که دویم روایت دا سی دی جکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا میں حجرتو کم مدینہ شریفی ترالم نو پا مدینہ شریف پکیم نما دا پیشو سر شوقو مینو خلق سوک پیشو گان ساتی سوک مار گان ساتی نو ایما سر بیابم پیشو وا نو ای نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغلا قب چی ما تا دا قوم خلق را کرو دا اگا پیشونگلے دا مینے دا وجن برقرار ساتا وی حضور پاک را لاغا دا جاہلیت نم خو بدل کا چی دا نم دے غلط تے خو اگا دا ابو حریر پیشونگلے والا لقب را برقرار ساتا نبی علیہ السلام پخپل راتا ہم پا دی لقب آوازو کہ یا ابا حریر اے پیشونگلے والا نوی ممکن دا چی دا خپل نم میں بدل کرے وے لکسین کی دا پلار نکی خودن کی نم بدل شو نو دا ابو حریر نم من بدل کرے وے خو چونکہ حضور پاک دا نم ما تا دا خوشتبے و دا منے پا لحاظ ہوئے نوی بس ماوی چراش حضور پاک پا منہ ما تا کم لفظ او کم نم استعمال کنم دا مال ٹک تے نوی اغا لقب دا ابو حریر مزان لبرقرار اسات خو دا جاہلیت نم چی کم عبد الشمس و اغیرہ لبدل رونو دا دین یو مسئلہ رواتا ادا چیک یو انسان مثلا یو حیوان ساتی او دا دا اغی حیوان تا نسبت کی گی نو خیر نی لکا ما خویر پا غلط نا دا اغا دا رسواکولو دا پارا نا لکا یو سلی یو اس ساتی او خلکوی ملا غاسونو آنا او دی پی نخپا کی گی اپی خوش آلی گی نو دا خیر نی دا سبدا نا دا او که یو سلی تا دا سی لقب وی چی پی خپکی گی لکه یو سلی سپی ساتی تا وی غصبو والا او پی خپکی گی نو بیا بوتا دا لفظ نوی پا دی لفظ ابو حریرہ خپ شوی نده پی خوشحال شوی ده نو که یو سلی یو کاری گری یا حیوانات ساتی و تاغیتا و تا نسبت که پلان کی قصب والا یا پلان که پی نخپکی گی دا خین دین تی یو مسئلہ دا رو بتا چی دا جاہلیت دا زمانے خراب نم کہ چاپ سوک پی مشوری یا پلار دیکھو لے خیب بدلے لکر دنم عبد الشمس نور والا دنور عبادت کا ان کے نو دا خو خراب نم دے دا شرک نم دے دا ببدلے نبی علیہ السلام وینا تخو دنور مرائی نی تخو عبد الرحمن دا رحمن مرائی تخو دنور دا غنی عبادت کا ان کے تخو دا رحمن عبادت کا ان کے نو آغا نمی والا بدل کا خکلی نمی والا کی خوا نو اسم مسلمان تا بخراب نم ناخلے او کچازان لخراب نمی خودی دا گناہ نمی خودی نو کسوب پی پیشو نو فوراں دے والا بدل کی دا نم بدلول پکر دے دا دے اسلام سنگا شو دا دے دا قبیلی یو سالیو توفیل نمو توفیل ابن عمر دوسی اگا دا قوم سردار و مکی مکرمی تتلیو
نو چې مکی تلار دا غه زمانہ و چې حضور پاک مبارک په مکه مکرمه کې نو دا نبی علیہ السلام خلاف دا مکی خلق و پراپیگنڈ شروع کرده نو دا بار نچه با کم خلق را لد نو دا مکی خلق و با کوشش کم چی دوی دا نبی علیہ السلام سر ملاقاتو نشی او دا آغا خبری و نری ولی اسی نک دا نبی علیہ السلام سر ملاقاتو شو خبری و ری مسلمانان بشی نو دا تو فیل ابن عمر دیوی چی دا مکی ترالم دی خو چون که دا یمن دا قبیلی سردار و دا مکی سرداران ویسی ند دی مسلمان نشی ټول قوم به مسلمان شي نو دی کینو وی تو فعلا زمون پکې لیکي او سړی پیدا شوی او د پلار او د زوی او د خزه او د خاون په میاس کې لوی دشمنه جوړه کړي او نو عقیده خورای او لوی جادوګر دی ګوره پام کا واغه سره کینه نه او اس نه دا هغه خبر دومره کلک جادوګر دی کدا هغه خبر عوام ستا غوږ لروړ نو ستا به ځان سره مرګري او لوی دشمنه کې به واچي نو دی وی چې غیرت دا خبره وکړه نو ما په غوږ کې مالو چې منډل چې اسې نه په لار زم او په تیر کې چې ته د دې لګ دا خبره مې غوږ لا واره ونړ او راځه مرګره نشم وی ما ته خو چې دا غالک ته وی او ځل د بیت الله خوا کې روانو او حضور پاک مبارک د بیت الله خوا کې مسکاو وی ما وی چې ته خو د یو قوم سردارې د یمن تو قمقلنی و خیاره او زمان قابل شاعرم بل سوک نشتا او زمان پا خبرو که ماهرم بل سوک نشتا او دا قوم جرگی کم صلح روغی کم نو زب بغوگورو که مالوچ مندم ما سوک خطا کولش راشت تو دی الگ دا خبر وورا چی دا دی سوی ما سوک نشی خطا کولی ویا مالوچ میں خوغ وردون وی نبی علیہ السلام منسکاو او منس کے قرط پا زورا کو دا بیت اللہ پا خواکی نوی ما آغا خبر واورے دے وی چی میں واورے دے نوی خوان دے را کر چی نبی علیہ السلام دا منزن اوزگار چون را لمرسل کے ناز دا نو ما تی اوسو تا پوسو نو کلا او بیا نبی علیہ السلام مبارک دا قرآن شریف دے اوسو آیتونو تلاوت راتا ہو وی ٹولا قسم واتا ہو کلا وی ما وی چی دی خلق و خود دا دی حق دا اورے دون منے کولاو وی قسم دی چی حضور پاک تلاوت کا و زماز لکی لارے جوڑے دی زماز لپا بل طرف روان شو او چی کین آستم قرآن میں مورید وی میں چی دی خلق و خود دا حق نمانے کول دا سی دی وی بس فورا نبی علیہ السلام پلاس میں بیعاتو کا خود پاک اسلام ور نصیب کر چی دی مسلمان شو حضور پاک لنبی زمانہ و سخت وارو نو دا تیوی دا تخبل وطن تلال شاہ او التا دا اسلام دعوت چلاوا او چه کلمون مضبوط شنو بیا برازه نو دا الان خپل وطن تا نو خپل پلار لے دعوت ور کاغین کارو دی زوی لے نور قوم لا رشتہ داران و دوستان لا دعوت دا اسلام ور که خصو کی مرگری نش قوم طول مخالف شن نو دی واپس راغی مکیتا نو حضور پاک سرا ملاو شو وی سیب زما قوم زمان شاوالو لا او زما قوم زما مرسته نه کوي او ډیر خواري مهنت په کوم خو مرګرتیا مې نه کوي نو زما قوم ته خیره او کچه خدای هلاک خدای برباد نه مې زوی مانی نه مې پلار مانی نه مې رور مانی نه تربون حضور پاک مبارک مسکی شو وی اللهم اهد دوسن وقت بهم وی نه خیره نکوم وی خدایا د دې طفیل ابن عمر قوم ته چې دوس قبیله د هدایت ور نصیب کی او ی خدای تی مال راولی وی زخپل وطن ته هدایت کو الله بخیر خیر ولی وکم نو دی واپس پل وطن ته لا نو چې واپس پل وطن ته لاړو بے دعوت شروع کو نو د حضور پاک دعا خدای قبول کړه ټول قوم خدای مسلمان کړ نو دا ابو هريره پکې دی مسلمان شو نو بیا دا هغه وخت چې حضور پاک مبارک مدینه شریفې ته هجرت کړو او بیا په مدینه شریفه کې د نبی علیہ السلام سره زمانم تیر شوی و نو بیا دی اراده وکړه د نبی علیہ السلام د هجرت چې مونږ بلال شو او د حضور پاک مبارک خوا ته مدینه شریفه ته به هجرت وکړو سفر به وکړو نو اتیا کورنه چې یو پکې د ابو هریره کورنه مو دی کې بعضی خلک لا مسلمانان نم دی خو اتیا کورنه چې کم مسلمانان دی اغا اتیا کورنه دی اغی طول دا یمن نرال المدینه شریفه تا
او هجرت وکړو نو دغه وخت دی راو رسیدل نو چا ورته وی چې نبی علیہ السلام مبارک دی خطلې دی خیبر ته او د خیبر غزاله تل دی نو دی د مدینه په دی خیبر ته لاړه او د حضور پاک مبارک سره په خیبر کې ملو شو نبی علیہ السلام مبارک په ډیر زیات خوشاله شو یو په کتاب ابو هريره نو په بخاری شریف کې د یو حدیث دی امام بخاری رحمت الله علیه راوړل ابو هريره وی مونږ کې د یمن نه راتلو نو ما وی چې خدای دا نبی علیہ السلام به زه څنګه ووینم او ته سره به زما کله ملاقات کی نو وی ډیر په تشویش کې مو ډیر په منډه را روان نو یو غلام و امرانه په لاره ورک شو ګډوډ شو رانه وی دقه ده چې حضور پاک مبارک لاره ورسېده او په کومه شپه کې چې زه مدینې ته را ورسېدم نو دا هغه شپې صفت بیا کو یا لیلتن من طولها وانائها على انها من دارة الكفر نجتي اي عجيب شپه ناشنا شپه ډیر وګده هغه پښتانه وای وی چې کم سړی او دا غم شپه نه تیریږي نو دا په لږ کې دا سودا و چې د مدینې ته ورسېږم او کنه او حضور پاک به وینم کنه په دې سودا کې وی ډیر عجیب شپه او ډیر وګده شپه او ډیر مبارک شپه او ولی مبارک شپه زکا مبارک شپه چې مال دې د کفر د وطن نه د اسلام وطن ته نجات راکړه د کفر د ملک نه یمن نه راوستم او د حضور پاک د خار د مدینی خار ته راوستم دا غې نه خلاص کړم نو چې دې څنګه وروت نبی علیہ السلام مبارک سره کې ناستا نو حضور پاک ورته فرمایل او نو غلام ته رخصه و دام سودا او غلام خو قیمتي شی وی نو جدی کیناست نو حضور پاک ورته فرمایل بخاری شریف کی راضی وی ابو هريره غلام دے غدر آغه دے کیا غلام راغ کر رجو نو دے دم را دا نبی علیہ السلام پا ملاقات خوشحالو کہ دا وی اللہ رسول دا غلام دا خدای پا نیز ما ذات کردی رضا هو حر للہ دا اللہ پا نمزا دا سی جیبا مبارک صحابی بہر کیف دا نبی علیہ السلام سر ایسار او کم چې په مدینه شریفه کې د صحابه او د طالبانو چبوتره و مدرسه صفه کې وته وای په هغه صفه کې اوسید اگر چې خپل مورې و او خپل کور دی وې د یو خزی غلام په خپل وطن کې دا غینم بصرا بنت غزوان غلام دا چې نوکر و دا د خزی عجیب نوکر مې وې زړه غریب نوې ماتا غخذ اډر کړو چې ته ما سره ګرځینو سپړې بده نه پخو بای سرداران اوسم په خپل غلامانو په نوکرانو ظلمونه کوي سپړې بنه پخ او چې زکه لپاره اس باندې یا په اوخ سوړې نو خپل لخ په ما سره واګي بده نه ولي ګرځي وی زه دا هغه خذ نه وکړم الله سوکل چې اسلام خدای ور نصیب په هغه خذ خدای را دي نکاله راوستو او ای خدای زما په نکاح کې راوستو دا د اسلام یو نعمت شو په دمه مور اله په هجرت نبی علیہ السلام طرف تا وک خو اسلام ته ځل نه کېد په زور دین و خزه باز دا سی وی چې دا بچو خبره نه مانی ته بچي و تدیر د اسلام اور دین خبره کې نه اثر پینه کوي بلکې دا دی وی چې کور ته بلاله مو د نبی علیہ السلام ذکر مې د مور مخ کې وک نو مور برا غیر کړم به وای او زور پاک وی د مور احترام وکې او قدر وکې او ډیر بدرت به راته و نو دوه روایت دی یو روایت کې دا سره وی چې په مسلم شریف دویم جلد کې ادب فضائل کې لیکلي وی یو ځر عالم حضور پاک ته کې ناست نو ما او دې الله رسول زما مور د پاره ته دعا نه کې چې خدای پاک زما مور ته ایمان ور نصیب کی زما د مور د پاره د اسلام دعا ته نو نبی علیہ السلام مبارک لا سوچت کړ وی الله دا ابو هريره مور مسلمانه کې وی چې کور تلاله نو وی زما مور لمبلی جامع بدل کړی او لمبلی او جامع غستی او لپټه په سرولا وی چې زسینګ وردن نشم وی ماته وی چې ابو هريره رانیز دیشا وی ور نیز دیشم وی ماته د اسلام کلمه وایا وی ما وته چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله وی کلمه وی خدای مسلمانه کې او ویر عالم حضور پاک ته مې الوی چې سیب زما مور خدای مسلمانه کړه ستا په دعا او په طبقات ابن سعد کې دوه مواقع لیکل هم دې سره مناسب ده
دی سره زید نه ده وی یوزل مور راته غصه وه نو وی زه د کوره راووتم او مور راپسې راووته وی نبی علیه السلام لرالو وی چې صیب زما مور ته دعا وکړه د الله رسوله زما مور ما هر وخت په اسلام ټکې دعا ورته وکړه وی نبی علیه السلام لاس اوچت کړ چې یا الله دا ابو هریره نو مسلمانه کړي نو وی چې ما شاته وکتل مور مې را روان مې چې صیب دقه دې راپسې راغله خو چې جومات ته رادر نه شولو کلمې شهادت وی خدای مسلمانه کړه نو علما د دواړو منځ کې تطبیق کوي ادا چې دا مسلمانه شوې ده د سره په کور کې ده خو بیا د ډېرې خوشحالۍ نه دې ته مخکې راغلې دی او مور ورپسې راغلې ده چې حضور پاک په مخکې هم دا کلمې شهادت وایي او د نبی علیه السلام دغه دعا د قبولیت پته نبی علیه السلام ته ورسېږي نو مور یې مسلمانه شوه د نبی علیه السلام مبارک په دعا باندې دومره مبارک صحابي دی که د نبی علیه السلام نه یو وخت جدا شوی نه دی که نبی علیه السلام به په سفر ته دی به ورسره او که حضور پاک به مدینه شریفه کې دی به ورسره تر دې هغه پورې چې د نبی علیه السلام د وفات نه مخپس دی یو خپله واقع ذکر کوي یو ځل چا ورته ډوډۍ کېښوده د سره یو رومال و هغه رومال د دې دا کتان ورته وایي مونږ ورته سنډ وایي د سنډو نه جوړې ډېر قیمتي کپړه ده کتان د کتان رومال و سره په لاس کې نو ده په پوزه پاکوله نو چې داسې سوچ یې ورته راغی نو هغه یې په ځای کېښود او یې واه واه ابو هریره په داسې قیمتي رومال کې پوزه پاکی په جلا شو نو چا ورته وی ولې جاړې وی قسم دې یو حالت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم را یاد شو وی زبا اوږې پروت وم د حضور پاک د منبر مبارک او د نبی علیه السلام د کوټې مبارکې په میاس کې اوږې به وی بې هوشه به پروت وم نو یې خلک به رال زما دې سر له بیلتې ورکولې اوس هم چې څوک لیونۍ چې دا خلک شاټونه ورکوي وی خلکو به وی چې ابو هریره لیونۍ دی وی زما دې قسم په خدای چې زه به لیونۍ نه وم وی د لوږې د لاسه او بې هوشه پروت وم داسې وخت به ما تېر شوی وی یو ځل ډېر زیات اوږې وم د څو ورځو اوږې وم او په دې خېټه مې ځان له کاڼي تړلې د درد د وجې نه نو وی د جومات نه چې به کومه غټه لار باندې خلک کورونو ته تلل نو یې په هغه لار کې کېناستم وی په دې خیال کې نه سم کړه چاره باندې رحم راشه او کورته مې بوزه او ډوډۍ راکې صحابه خو بسوال نه کو سوال به ګناه ګڼل او سوال دې مګره حرام ګناه ده وی په لوی لار کې نه سم دي کې حضرت ابوبکر صدیق را وی ما ته دا یو آیت تاسو کو چې په دې آیت مې پېکا وی ما لا غایت راته وی زما مطلب دا چې دی به ما ته متوجی شي او زما دې مخ ته دې شکل ته به وګوري نو ما به کیدی شي کور ته بوځه وروړې برابر باندې وګور خو یا غرا باندې نه اختیار شو پر ویو نه ساتل او بیا ابو هر ابو بکر وی سوون ما سیګ بوتلې وی دې کړه ته عمر فاروق رضی الله عنه را پیش شو وی دا غنا مم دا یو یت ته پوسو کو وی قسم دې چې مال را ته خو ما کې دی به ما ته وګوري او زما دې مخ ته به وګورو شکل او دې لوګې ته نو ما به کور ته بوځي وی هم تیر شو پر ویو نه ساتله وی دې کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم را وی چې ما ته وکتل وی ابو هريره ای می چې او ابو هريره وی الحق را زما پس انا باندې پېښو وی کور ته بوتل چې کور ته سنگ بوتلم نو وی کور ته پوسو کې د خوراک سشتا وی بیبي ورته وی چې او یو جام پېښته فلان کې ستا د پاره په تحفه ډالې کې را لېږلې وی ما ته وی چې ابو هريره ورشه او د صفه چې څومره طالبان دي ټول ته آواز کا وی ګيله مې پیدا شو چې سه په دې سیمه خېټه مې درک کړي او دا د صفه خلک په مانا غوا او بیا مې وی چې دا یو جام د ټوله صفه د خلکو لپاره څه شي دی زبس خوش قسمت آغه ده چونم بی پلاس ورش اطول غریبانان بهو گیم دا یو چه بوترا واز جماعت سرخوا که جماعت نمشرق طرف تا نو آغه که یو سپر برا جوڑ شو دا سانگو
نوی چې دا شاد کجورو با کجور اقلن و صحابو باغی یو گنچک پریک ورولو برا بیویزان کر نو صحابه چی باوگی شو نو چوکا بی رواقش تا گنچک لبی تسور کر نو دا آغی نبا دودری دانی رو مرده دی باغی بی خپل گزار کولا خود کجورو سیزن خوامیشه نی کلی کلی نی کن دا غزمانه کسیم ورش آواز کر وی گیله من پیدا شو می چه خدای سو فکی خو دری سوا او یا دو سوا کسان موجودی دا جام سشی لیکی دا سو خوی دا پیغمبر علیہ السلام دا خبری دا منلو نخو خلاصیلو اخو بمیخا مخا منلا وی لارا وی ما اتو چی راش نبی علیہ السلام امقوار وی طول لال که ناستل وی چه که ناستل ما تیو فرمایل چی خیطر اپنا شروع وی پا دیم پوی اما چی نبی علیہ السلام بساقی زیم تقسیمون کی بزیم دکا پا میرا گو او دام راتا پتا و چی کم سالی تقسیم که یک آخر کس کی نیمی چیزا قسم مخیر که دا پتا نلگی چی سبب پاتیم چی او کنم بلچی او قانون گوری رونو داده چی او سالی پچا یو شی تقسیمی دا خی طرف ندی شورو کی او دام قانون دی چی دا چا پلاس تقسیم که نا با مخ کی شورو نکی یو پاخر کی شورو کی بام دا دین مسئله دا وی خیر جام می غرومبی لورک وی اغوستو او نبی علیہ السلام با آواز دا کوم چې په ملخه ټس کې مې زاب و راځه چې خبره د مړې شو خو خدای دې پکې خیر واچي وی پاتې شو چې دویم لا ورکا وی دوی مسکل دا غنم پاتې شو وی دریم لا ورکا دریم لا مې و باس وی پېښو مچې دا خو د نبی علیہ السلام مبارک معجزه دا او د الله لوی برکت ته وی پټول مې غجام وګرځم وی چې مې وګرځم اخره کې نبی علیہ السلام پاتې شو او زه وی حضور پاک کا جام را واغشت په دې لاس کې دغه سي مبارک کې کېناست وی چې ابو هريره یو ته پاتې وی وضو پاتې مې چې او د الله رسول وی ما له اوس کا وی او مسکی شو وی ما اوس کل وی چې ما اوس کل وی اشرب اوس کا وی بیا مې اوس کل وی اشرب اوس کا وی بیا مې اوس کل وی اشرب اوس کا وی ما او چې والله لا اجد له مسلکن قسم په خدای کې وجود کې رښتیا چې پکې وروالو زینش تکم دے وروانو وی خمال راکا وی بیا میں حضور پاک مبارک لور کل نو چی سب پاتیو نا بی اخلاص کل نو یو اقا وقتو چی پا منگ با لوگ تیرے دے نار با تیرے دے دندے با حس بنو او خلقو با میں سر للتی ورکو لے چی ابو حریر لے ونے دے وی قسم پا اللہ چی لے ونے بنو اوگے باو وی ادا سے وقت چی ما سر قیمتی رومال دے دے پاگی پوزا سنو نو وی جالا لو ڈوڑے و نخوڑا دار د حالت د نبی کریم صلی الله علیه و سلم سمر نزدې صحابی دی یو خبر نه اندازو لګاوه وی او ځل نبی علیہ السلام مبارک د جمعات نه ووت وی چې ووت نو وی خلق صحابه پریشان شو چې نبی هم ډیر وخت تیر کړ نو یې ځکه معنا داسې و چې دشمنان د حضور پاک دیرون وی د ټولو نه مخکې دوه پاسې وی تلم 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 یو باخت ور رسید لارې سین معلوم کړ چې نبی علیہ السلام دې باخته تللی نو په مشکات جلد ثانی کې د نبی علیہ السلام په دې معجزاتو کې او د حضور پاک په دې صفتونو کې یو روایت راوړی دی ادا سي دی چې د حضور پاک د خولې مبارکې نه به خوشبو نو دی او دا د فلنکی دی نو د حضور پاک هغه خوشبویي به صحابو ته پته وه چې دا هغه خوشبویي ده نو چې په کومه لار به نبی علیہ السلام لاړو په هغه لار باندې به هغه خوشبو ته خوره شوې وه نو چې کوم بنس دې صحابه هغه ته خو بلا خوشبو پته وا نو هغه با خو زرا خلو په هغه خوشبو یې پسې بدل نو نبی علیہ السلام به معلوم وی تلم تلم یو باخت اور رسید وی چې باخت سنگ لاړما دمر را باندې تلوار دو دمر په هیبت کې ما دا خو را ته پته ولګی چې حضور پاک مبارک په دې باخ کې دی دو نه پته ولګی دا چې ما دا باغ باخت په دروازه نه پویدم چې دروازه په کم طرف تا نو هغه کې یو لخته او هغه باندې به وبور نه نوته غټ سوري په هغه لخته وی ولګ نشو وی چې ورلم د دوالو جهان مبارک سردار په هغه باخ کې ناست وی چې ناستو وی ما ته راشه ابو هريره یو حدیث تر تویم یو خبره او لرشه ده ما صحابه ته وایا ادا دی من شهد لا اله الا الله وان محمد رسول الله دخل الجنه هغه څوک چې د دې خبرې گوی ورکوي چې الله یو دی او نبی علیه السلام د الله رسول دی دی به جنت ته ځي
وی والے زما دا سپلے والے دا دی نخشوا او چی سوک مخی لدلیلہ ورطوائے گورا حضور پاک دا نخی دا پارا والا خپلی سپلے ورکن زما دا سپلے والے دا دی نخشوا او چی سوک مخی لدلیلہ ورطوائے دیکی چی مخی لرالم حضرت عمرم پریشان دی چی حضور پاک کم فاتلے ارالا مخی لرالم چی راغی ناغا خو پیشو ابو حریر سلی دا دا حضور پاک پیز دار سنگی تاثر اللہ سکے خیر دی ولی حضور پاک سے شو مائی چی سیب ماتے یو خبر کرے او دا پیزار را کرے نخی دا پار خبر آہم دا نخی دا پار دا پیزار را کرے چی سوب دا لمخی لرازی نو دا ورطوائی چی سوب کلمہ شہادت وی دی بجنت تا دی وی او مر غصو مالی و مکر اکل از مکی تا پریواتم چی رازا مو آئی خلکو تا دا خبر واپس اکلو وی نبی علیہ السلام لے بوتن نبی علیہ السلام مبارک تے سے ستا دا خبر مقصد جدا دے و خلق بدے گوری غلط مقصد ہونا ستا دا خبر مقصد خو مثلا دا دے چی سو کلمہ شہادت وی جنت تا بزی کہ گناہنگار ندے و نیک دے نو بزاد پنیخ پنیخ جنت تا دے او کہ گناہنگار دے نو دوزخ کی بغوٹی خوری خو بیا با موزی جنت تا بزی کلمہ شہادت بان چی مسلمان سالی من شو جنت تا بخام خاز خو جنت تا بیا نیخ پنیخ دی چی نیک دے او کہ گناہنگار دے نو نیخ پنیخ بنی دی صدا بو تا ملو شی پاک پشی پا دوزخ کی دے گناہ نبیا بزی او خلق بو چی گلی بس راشا نیک کو تا مجد تشتا او دے گناہ نخلاصی دو تا مجد تشتا یا بس او نیک عمل نکی وی خدا بیا موارے چی خلق تے غلط مقصد اخلی نو بیا دا عمر موارے مذکر کوا گورا دا دا حضور پاک یو اہم خبر او پل پیزار مبارکی دلا ورکا او دے خلقو تا لگوی خلقو تا زمان دا پیغام رسل دا اعتماد سلی پا ارچا نکی دا پا اغا چا کئی چی زلطی ریر نیت نیز دیو دی پا خپلا فرمائی وی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نمی دو لوخی ڈک کری دی دا احادیث و دا علم حفظتو من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وعائین وی دو لوخی من ڈک کری دی اما احدو ہما فبسستو ہو فیکم وی یو لوخی من تاسو کی خور 5374 حدیث یو لوخی میں در کے خور کو و اما الاخر دویم لوخی لو بسستو فیکم لقطع هذا البلعوم وی کاغا دویم لوخی در کے خورو ما وی یریگم چی مرے بمی پریش نو علماء دو معنی بیانے معنی پرے کے دل یا خدا دی چی کد اغا دا توحید دا اللہ دا اللہ دا وجود دا کائناتو نمخ کسو دا دی دا سی خبری دی چی اغا بیانول نشم کا بیانوم نم نشم بیانول بعضی وقت کے سلی پڑکی او خبری کولی نشی کہ کئی نو پدی زل باندے ہے بت رازی نشی بیانو لے لی الک وی بس لمی چوی دا خبر نشم کولے ادا سے رازو نہ دی دا سے اسرار دی کہ نشم بیانو لے کہ بیانوم نو اسنا مل نشم لنا نروزی او نور علماء وی چھے نا اگے کہ دا فتنے متعلق دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیشن گوئے دی اقا پیشن گوئے تے مراد وی ما تا دام پتا دا کہ نبی علیہ السلام ما تا وی دا مانا پس بدا ما ممبر پلان کے ناستی پلان کے بناستی پلان کے بناستی پلان کے بادشاہ برای ظالم بی پلان کے امیر بظالمی پلان کے امیر بظالمی وی کہ یو یو نم در تاخل ما تا حضور پاک وی دی دیارا تا پتا دا نو کداغی نمونو سخل ما چی دا ظالمی یاد میں دا ظالم خوص میں وجد پریدی میں جب قطعا دل بلعو مرے میں کٹ کی گئی یو صحابی وی یو مجلس کی یو سالی یو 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 نوجوان لکو نوجوان لکو او ظالم بادشاہ نوجوان دے ظالم دے دے یو علاقے گورنر دے وی پا ممبر ناسو تقریر کاؤ وی ابو حریر ما تو دیکھ واراش وی زمان دے قسم پا خودے وی چی حضور پاک ما تا کم ظالمان حکمرانان خولی دی نوی دا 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 الک چی ناس تی وی دا سی راتا خولی لکا چی ما تا پا دستر بودا حضور پاک اگا زمان افرارای در رخ کاری گرد یو یو تکی راتا خوند یو لوخی میں در کفور قبل نشم فارو لے باہر کیف دادا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو حریرہ باندے لوے اعتماد اور حضور پاک تا دیر انتہائی نزدے دیر قریب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا یو صحابی او زل راغے ابو حریرہ ناستو یو سوائل دا یو سوائل گرے دا دین سوال گر ابو حریرہ تا وی وی چلان کی آئین تا پوس کوئی دا سرے سوک ناسے کی دا خلق تیتا ہو دے وی دا ابو حریرہ دے دا پیغمبر علیہ السلام صحابی دے لیوارا غکی ناسور دا دین دا سوال گری مجیبا ہوں وی تا ابو حریرہ وی یو وی دا دا پیغمبر علیہ السلام نا حدیث اور ریدلی دی وی یو وی استاد دا اللہ پزاد قسمی ما دا حضور پاک یو دا سی حدیث ہو آیا
کتاب مخ پا مخوری دے او داس حدیث را تا وایا جس تاو دا حضور پاک پا میانس کی بل سوکنو تاو اگا یواز ناس ہوئے او داس حدیث را تا وایا کتاب دا پیغمبر علیہ السلام نے یاد کری دیوی او زان دی پی خپی کری دی وہ رسول قیدونے ہو لگو کتاب دا پخپل ہو ری دی ستاو دا اگا پا میانس کی بل سوکوینا او یواز دوالا ناس ہے او تا خیات کری او زان دی پی پی کری جدا خبر اکلا نو دیس ہوئی متوجہ شورتا وی خان وی زمائی دا اللہ پا ذات قسمی وی ما دا حضور پاک مبارک نا پدی مخامخ کوٹا کی یو حدیث ہو رہی دا گوتے وطو نیو او وی زمائی دا حضور پاک نے علاوہ بل سوکنو یا وغو یو زوم او وی خمی یاد کری دا او زان میں پی پی کری دا او دیکی یو چغو والا بے ہوش ہے بے ہوش شو آغا سوال گری تا خلق وی نے بخت سب ناشنا مسئلہ دے روڑا زمونگا استاذ باندر سے چلو بے ہوش شو خلق ولا تلیلا سونا مگل پا ہوش کرا چھے ہوش کرا غی بیا ہوئی وی زما دے دا اللہ پا ذات قسمی چھے ما دا حضور پاک مبارک نا پا دقا مخامخ کوٹا کی وہ حدیث ہو رہے دے لے زما دا آغن علاوہ پا کبل حس سوکنو او ما پہ خزان پہ کڑے دے اور ایدلے میں دے بیا یو چگہ کڑو بے ہوش بیا چھے ہوش کرا غی نو بیا دا خبر اوکلا نو بیا بے ہوش شو نو چھے بیا ہوش کرا غی نو بیا سوئی اے مرگری ویران از دیشا وی قسم می دل اللہ پا ذاتی چھے پدی مہامہ کوٹا کی می دے حضور پاک نو پا قبل اور ایدلے زاو اگا یک پا تنہا ناس دو او می پی اور ایدلے میں دے یاد کڑے میں دے او حدیث سلی دا دے کہ دا قیامت پر رد بدرے کسا ہے اللہ بیزان ترا مہامہ کی یو کس با اغسو کی چھے اللہ والا دیر زیاد مال وال کری نا اللہ بتی تپوسو کی ما خو مال در کڑے او اللہ را کڑے دے سدے اکل زما پا مال کے اللہ تا مال دا کو ما پا کے دیر محنت اکر دیر میں کو او ما ستا پا رضا کے خرچ کے مدرسی یو جماعتون نو پولون نو حجون نو عمرے یو ار سے مکڑی ستا پا لار کے مخرج کڑی کنڈے ورنڈے ار چا سر مددون مکڑی دی اللہ کڑی می دی وی رب العالمین باو فرمائی کذبتا دروغ دے ہوئی وی فرشتی بٹ ولالی زرگون دے کہ اللہ دربار کے خود فرشتی دی لکونا وی ٹولی فرشتی با موچی کذبتا دروغ جنہ دروغ دے ہوئی اللہ باو فرمائی اے بندہ بالکل دے مال خرچ کرے دے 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 خرچ کرے دے خوزا ما دے رضا دے پارنا لیو قالک انکا جوادون دے دے پارا چی خلق کو جدہ پلان کی سخی بھی دے دے پارا دے مال ما دے پارنا چی اللہ خوش آئے لیش ریا کارے دے پارا او اگر نوم دے گٹلے دے سدہ پارا چی دے خرچا اکلا انوم دے اگر اگر ثواب دی دنیا کے حاصل کرے دے دل تیسے منشتا وی اللہ با حکمو کی فرشتو تسپیمو کی ورطا زنزیر واچے وی پڑ مخی جہنم تو گرد دوی ام کستا بوی دیکھو آراشا تا سے کڑی دی تا لخو ما پوئے در کڑی قرآن میں در کڑی یا واللہ ما با قرآن لستا کر دروازے با میں لستا دشپی با مانزے کم تلاوت کاؤ عمل با میں کاؤ اگد اگد رکاتون و منزون با میں کول وی اللہ با فرمائی کذبتا دروغ دی ہوئے اگر لکونا کرورونا فرشتی چی شاہتا ولٹولی بوی کذبتا دروغ دی ہوئے تا دے دا پارا دا عرص کول چی خلقو جی دا فلان کے دیر خشتا کو لے تاری دے اور دیر خشتا تلاوتے دے اور دیر خشتا آوازے دے دے لانا چی ما پہ خوشا لکے و ما پہ رضا کے فرشتو تا حکمو کس پہ مو کی زنزیر واچے و پڑ مخی جہنم تا غور دے در این باغ سڑی ہوئی چی اغا مضبوط وجود اللہ ور کڑی تا لہو ما خشتا وجود در کڑو طاقتور پویا سلے کڑی دے اللہ ما خستا پلار کے شہادت منتقے لانکی جہاد تلالم و شہید شم نمیلی کڑے آن کذبتا دروغ دے ہوئے فرشتی بوئی کذبتا دروغ دے ہوئے اللہ بوئی بالکل تذب شہید شوئے پا پلان کی جہاد کے خوما دا رضا دا پارنا چی ذرا زیشم دیلے چی یو قالا فلانون جریعون چی فلان کے دیر بہادر دے چی ستا دا بہادر شہرت وشی دے دا پار دے شہادت کڑے دے پی موکی زنزیر وچے جہنم تو گردو نبی کر ابو حریرہ وہ چھے ما دخبل کل محبوب نوری دلی دی چھے اولائے کا سلاس دا لنبی درے کا سان لنبی آغا خلق دی چھے جہنم با پی بلشی جہنم تبی اکر دی خود ایم دریا کارو نو سا اغا عمل عمل لک خدی خود اللہ در ازاد عمل لک خدی خود چھے پدی نیتیو کچھے دا منگا پی خپل پروردگار را دیش او چھو دیر عمل سڑی ہو چھو دیر پیسے ہم سڑی خیرات کی خو ریاکاری بھی پکی دا اللہ رضا پکی نہیں خلق ہوئی چھو دا نہیں کیا خلق ہوئی چھو دا ثواب ہو گٹو نو پیسم لڑا
تکلیف دیم برداشت کو مشقت دیم برداشت کو او ورسد په ابو باندې لوش الله دې خپل رضا نصیب کی هر دا وای چې خدای پر اچ سونه اعمال مملک کو کډیر کو نو خدای پر اعمال ته زبون راضی شي دا لوی خبر حضرت ابو هريره رضی الله عنه د نبی علیہ السلام د وفات تپس د حضرت عمر په زمانه کې هغه لګا او د بحرین عامل مقرر عامل دا دی چې دا زکاتونه وشونو راغوندي نا امیر المؤمنین ستا حکم دلال بشم نو چې لال نو بلا مال د بحرین نه عشرونو زکاتونه راغوند کړو دا شریعت مطابق چې فیصله واغې کړو او د عمر له حضرت عمر فاروق په تو داسې کارو کا ابو هريره دته مې د بحرین گورنر مقرر مزاح د بحرین گورنر شو وی نا امیر المؤمنین دا کار نه جوړ نہ نہ تمہیں والی مقرر کئی گورنر وی نہ جی دا کار نشم کولے وی ولی تا دا یوسف علیہ السلام نہ غور ایسا یوسف علیہ السلام کو پخپلا غخت دا بادشاہ اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علی بادشاہ وتوی تا نہ وزیر جوڑم وی مالا وزارت دا خزانی راکا یا دا زمک دا زراعت راکا زو حفیظ پویم میں مو حفاظت کون کے امانت گرے میں کرپت نیم او خبر پوئی گا ماو امانت کرے ما مقرر کا نو یوسف علیہ السلام غواری پا خپلا او تا تینکار کے ایو دا زوی وی اغا یوسف پیغمبر و دا پیغمبر زوی او زابو حریرہ دا بسر زوی ما پا قلع دا امیمہ زوی ما زابو حریرہ دا امیمہ زوی ما زدہ یوسف پشاننے مذاکر نشب کولی ولی غشی کولی سمرلوی عالم دی دا پیغمبر علیہ السلام دا حدیثو وی دین یریگم چی او مسالہ را تا زخو چی والی شم خلق بدا مسالو تا پوسو نکی یریگم چی او مسالہ بنی معلوم چی تا پا نا پویا غلط جواب بور نکو یریگم خلق برا لفیصلہ را وڑی او ما تو پکی دا شریعت حکم نیو معلوم و غلط فیصلہ نکم نو خودی سر بسکو بیمار دی خلق ارادی تا پوستا یوم تا پوستا را دی بلم تا پوستا را دی نیو سالی و تراغی و درید ورطا وی اے ابو حریرہ وی تا خود نبی علیہ السلام محدث او دا حضور پاک دا حدیث در سنہ دی کردی دی نو دا خدای نا سوال کم چه خدای دی روخ کا دیو دا سوال دیو دا سوال وی دا خیرت پا پول ولاریم واپس می دنیا تا گرده دا خیرت پا پول ولاریم واپس می دنیا تا گرده وی زما دا خپل محبوب پیغمبر نوری دی که دا ہی زمانہ برا شی چه خلق با سر زر نخوخی و مرگ بخوخی خدای سر زر نی خو مال مرگ را کی او ی داس زمانہ برا شی چه خلق بروانی پا مقبرہ او وی بچی افسوس دلی مڑی پدے پدے قبر کے زفخ وینو سخ بوا داس لفتنی زمانہ بای قبر اگا قبر والا قبر خاون والا با اگی پس بارمان کی چی دا پا زیزا پا دی قبر کی خاخ میں نسخ خبا پریشانون خوب بچو تا ما واپس دنیا تا بوزی نو چی کلا کم وقت کی مری نو پا جلاشو نو دی حالت دی مگو جاری صحابم را دی تا پوسنو او دیم جاری نو دا صحابا خوب باجی با مر چی کلا با ملکی دل نو وسیعتو نبی کن یو بدا وسیعت کن دی خلقو بوتا دی دا چې کم به ملکې ده دته به دې خلکو دا وصیتونه کول وصیت نه وی پیغام به وته چې ته لږ سات پس بری د حضور پاک سره ملاقات کی زما سلام برس بل به وګوري د پیغمبر هم سره ملاقات به دي کیږي زما سلام برس بل به د حضور پاک سره به ملاقات لږ سات پس کیږي زما سلام برس نو ده بجاله بالکل ځان کدن وخت قریب دی چاوته ولې جا لکه سات پس د خپل محبوب پیغمبر سره ملاقات کی او تجارې بیا او ولې جاره وی سفر ډیر اوږد دی او سامان کم دی یقینا پرې خبر رسول جوګي که یو سړی سعودي ته لاړ شي او دوه کاله پس براشي که یو سړی دوبه ته لاړ شي یو درې کاله پس براشي که یو سړی لندن ته انګلند ته امریکې ته لاړ شي او څلور کاله پس خو براشي کړ لیکن چې یو سړی د مرګ په لار ورغی واپس ته راتل شته خبر اخر وی سفر ډیر زیات وګد دی او سامان ډیر کم دی نو ځکه لکه چې دا ټکی د ابو هريره رضی الله عنه راته مخ کې شي کنه نو دا وجود نور پیږي چې ابو هريره غوندې سړی وي چې سامان کم دی نو زمون پکې صحابت شپې د کور درې ځای تقسیم کړي په درې ځای شپه تقسیم کړي وا نو د با درې درې مې صد شپې بده عبادت بیا به ودشو نو خدای ته به وی چې درې مې سبته عبادت کې
نو نوکر ته به وی غلام ته وی درې میسه به ته عبادت کې چې زمون په کور کې داسې ټیم تیر نشي چې زما په کور کې د الله عبادت نشي چې هر وخت زما په کور کې د الله عبادت نشي او د حضور پاک د حدیث درس او بیا سوای وی سفر ډیر زیات اوږد دی او سامان ډیر زیات کم دی وفات شو بیا وصیت یې د وفات نه مخکې وکړ وی دا ما دا وصیت دی چې نبی علیہ السلام مبارک سنگ پټکی په جون کې پسراو نو د مرګ نه پس به دغه څه خپل پټکی ماته وای او چې نبی علیہ السلام په سنگ کمیس کې سړی مرده ته هغه ناګنډلې کمیس ورچې کړ هغه ناګنډلې کمیس کې سنگ حضور پاک مبارک دفن شوی دی او کوم جامو کې دفن شوی دی اقصې کمیس او اقصې جامې براله راکه او په هغه کې هم دفن دی د مدینې گورنر او په هغه وخت کې ولید ابن عبدالملک هغه جنازه وکړه او په جنازه کې اکابر صحابه کرام عبدالله ابن عمر رضی اللہ عنہ نور صحابه کرام شرکت وکړه او د مدینه منوره په مشهور قبرستان کې کوم چې خلک جنت البقیع وي هغه کې دفن شو دا د حضور پاک دیو صحابي واقعې مې درته ذکر کړ نبی علیہ السلام مبارک فرمای اصحابی کالنجوم وی زما صحابه د ستورو په شان کې دي بی ایه مقتدیتم اهتدیتم دا کم صحابی پا نقش قدم چی روان شوی حق پا برسے گئے پا ہدایت پا لکا ستور پا خوابا پا بی نجب هم یهتدون پا دی ستور و بخلکو پا دی دریابی کشتو کے لار حاصل ہو لی لکا نه خدا مقناطیسی نظام ہو او ندا موبائل ہو او ندا نور قصے پسے ہو ناغی با دا او دارنگ دا خلق چی بپا سفرون تل پا دی دا غکی زنگلونو کے نو دستور نه بلاری معلوم نو لکه سین چې پستور خلق پاغه زمانه کې هدایت حاصلې د قرنګ زما صحابه دستور په شان دي چې چا پسې روان شو نو دی به منزلي مقصود تر رسې دی به مونږ غلې نه پری دي بهر کیف دا دیو صحابي واقعې مې ته ذکر کړی د پاره چې صحابه په څومره قسم پرسه کې دین حاصل کړی دی. او څومره په سختو کې د دین طلب کړی حالانکه چې د دین طلب پکې نه وي نو دې پیسې ډېره په اسانه ګټلی شو مزدوري هم کولی شو زمینداري هم کولی شو تجارت هم کولی شو اوس دا دونه احادیث د چې امت ته رسول دي دا 15000 درې سوه نو ته به چې دا څنګه نو دنه چا تپوس وکړو وي ستا د پیغمبر علیه السلام سره نورو خلکو په نسبت صحبت او مجلس کم تیر شوی دی او احادیث دومره یاد کړي دا ولې نو دې دوه جوابونه دي وي یو جواب په دا دی چې زما رونه چې دوه قسمه یو انصار یو مهاجر وی انصار په خپل پټو کې به خدمت کوو مهاجر به خپل دغه کوله تجارت کوو او اذا به هرره مسکینو په یو نړۍ کار کوي دا نه تجارت ته نظم کشته د حضور پاک سره بناستو ما وی غیب غایب وسو په پټو کې وسو په تجارتونو کې وسو په حضور پاک سره ناستو چې سبا به ما اوریدل او دویم سي دویم ته کې وور یو ځل په ترمذی شریف کې شته یو ځل مې حضور پاک مبارک ته شکایت وکړ چې سیف ستانه څه خبره اورم یادیږي مې نه وی ما ته صادر خور وی صادر مې خور وی چې خور مې کوئی څه کلمات وي او زما په صادر کې چوف کړ او بیا ما ته وی دا صادر ځان پورې ومګا وی هغه مې خپل سینې پورې ومګا وی دا ما دې قسم په خدای وی کړه هغه وخت نه تر دې وخت پورې د حضور پاک یو خبره زما نه یې رشي چې څه وی ویل ټول به مې زمان ده دین یو لوی اعجاز یو دام دی چې پاغ زمانه که داس حافظی خدای صحابو لور کرده وی او تابعین لور کرده وی داس حافظی داس مضبوط حافظی دا صحابو را تابعین وی چه خبر بی وریده لنو یه ریده بطه نه بس فورم بورته ها دیده بلکه دا صحابو دا زمانی نه مخ که دا نبیس نه زمان دا حضور پاک چی پکم دور که خدای رو لیگه داره طول و خلق و حافظی کافر دی ولی حافظی مضبوط یو یو کس ته به پسونو اشعار یاد اے تاریخ لیکي چې دې خلکو ته د خپلو اسونو نسب نامې یادې چې زما اس د پلان کې اس په زوی دی او د پلان کې اس په د پلان کې اس په لور ده او پلان کې اس په د پلان کې اس په لور ده چې د خپل نکنه پور د خپل نسب نیمه او هغه ته د خپلو اس په او د اسونو نسبونه یاد دا چې مضبوط حافظ دی دا ولی د کوم دې خلکو کې خدای مسلمانان جوړو هغه مسلمانانو ته خدای دین خود قران ورته خود د حضور پاک مبارک حدیث ورته خود نو مضبوط حافظه او پاک خلق خدای پیدا کړ دا د صحابه کرام هغه په قسم پرسه کې په غربت کې په بے کسه کې صحابه کرام دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ارس واغشتل دا دین امت ته او دونه شوق یو ځل د مدینه منوره په بازار کې आवाज وي خلکا
وی تاسو لگیا خپل کار کوي او د پیغمبر علیه السلام میراث بازار کی تقسیم په جمعات کی تقسیمی نو چې د میراث خبر او خلکو ته مال ذهن ته ځي نو خلکو جمعات طلب نه چیراله له وی ابو هريره وی کته چې میراث په جمعات کی تقسیمی نو جمعات کې ځای په صحابه ناسو درسونه کول بیا غته وګراغته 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 وی میراث خو دغه د نبی علیه السلام مال خو میراث نه دی نو په خپل هم د حضور پاک د مبارک او حدیثو درسونه کول او دا خپل ځان نه علاوه خپل هم کول او خلقو له هم دعوت او ترغیب ورکو چې د نبی علیه السلام مبارک حدیث څومره دي دا امت ته ورسوي ولی چې امت ته ورسیږي د حضور پاک په حدیثو کې عقیده ده عقیده به د امت تک شي اعمال دي پکې عمل به امت وکړي اخلاق دي پکې د حضور پاک مبارک اخلاق به زده کړي نو دا څو خبرې مې د صحابو او تاریخ مې درته شروع کړې دي انشاءالله تاسې د مضبوطو اجله او صحابو هغه کارنامې به هم درته وایم لږې غوندې چې تاسو ته د خپلو مشرانو یو نقشه معلومه شي او هغې چې کوم مسایل یې به هم درته بیانوم رب العالمین دې زموږ ستاسو نه راضي